Video game. Video game. Assalamu alaikum. Do moy tarafa kulo ka tugu da dao salamuna. Do nan ragala ima de sa du sen da zui e o da menlas program de. Hardly road ki no zo khona waqt na wazma ko sa du sen da pemir grano. Bilkul. Ene ta manera spak vaj da karta katalama. Onan sa du sen da de para ragala ima de. Yo to le agi de para. Ana nashta de. Masa de khode ubashki. Amin. O bas o zdur khode دو خوشالی په خیر سره اسات تور سی امين السلام علیکم نو شهر من دو هر ورځ دې بس حقیقت ته چی नजीब हुसैन वो इब्राहिम चुकुम दे बस खैर प्रोग्राम चुकुम दे शिव मस्जिद नोरे शप खोशे बोली वो रे शोर जगाड़ा पकी माखे हुए दबो मोमी रोली हुई
کچا شور جگاړی تړکیږي بر سړک ته وځي شاخ په لور نه تشکی خو دلته کې چکم دی دا مېرمنې وګوري چې شور جگاړه ما کوي او بل چکم دی نو د پړې ولا چکم دی تبلې ولا موږ سپیشل میلمه دی او بس هر کله یو ته ځای یم او تاسو ټول به وته وي استاد ابراهیم نومایده او بس ښه بل چکم دی نو په تبلې باندې دم اخبر زړپ باندې تشکو رضوان او دیم چې کوم د سرپا په باندې نه کوي وای موږ سره سپیشل یو بل میلم راغلی دی اقرار چې کوم دی دلته کېږه تاسو ټولو به مخکې پروګرام کې کتلی وي او بس هغه خبره چې موږ ته نن کور پریښلی دی او راغلی دی نو تاسو ټولو ته لاسونه لغولي کې ووایې او ټولو طرفه سلام کو شو لرا او بس تاسو به ډیره مهرباني وي چې په خاموشه سره خیر د پچا کې شو و سغارو نو سور نو ډانس پاس پکې کوله شه لاوندې هغه څه باندې منګيري نشته و سلام ټول ته سلام علیکم وعلیکم السلام زه اوس انکل پاتو ماته يم چې دوه درې خبرې وکا السلام علیکم وعلیکم السلام امام شیرونو امام شیرونو امام زولو السلام علیکم وعلیکم امام دیر خبر لگی خو مو یو وری که اون شیر ده که تازه مو اجازتی ده اما مو ده یو باشون ده پا یو تیک توک که یقیر ده خو مو یقیر ده اون شیر ده بستره ده نا دستی ده چی خمی فرقی ناسته مرا سرادی زر گلونا خمی فرقی ناسته مرا سرادی زر گلونا زما زړه کول پکې نشتا یاد اوم دا غیا دورا وا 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 یا زړه کول پکې نشتا کار کرا نو به و یو بیر شو دی ماحول او بس ا نشتا دی په شوي وی میس ایم ا لات او لیسن فرست اف اول زه خو تاسو ته امه داسې لکه چې داسې ټاپ غاغار غلی دي چې ماشا الله نظر یو نوای خوس خوس کر کې ابراهیم نو ما ده مې یو ابراهیم سره وخت ته تعلق ته نو زه ډېر خوشاله شم چې هغه سره ویلو شم No, I hope you enjoyed. You will enjoy. I guarantee you, you'll enjoy it. So any, because the camera just like you, Mr. Nostu, Mr. Zona Zarke, but some of you are poor. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Ibrahim Mustafa. Ibrahim Mustafa. Alaikum Ibrahim Rano. Ha. Don't pose you stone there, but believe me, don't pose you stone there.
ملګرو زما لغړم سلامونه پر زونه ټولو نا اول خو زید دی تا نجیب تا دا ټول زما ملګری دی امداد تا ابرار تا ډیر مبارکباد وېما زید تا بلټ تا ټول ملګرو تا دی ټول فیملی تا او ظاهره خبره دا خوشاله ما ځکه چې دغه ټول زمونږ دلته دی مسافرای کی داسې ملګری دی لکه فیملی غوندې مونږ اکثر ناسی او د موسیقۍ غب لګو محفلونه میوزه کړی دی نو ډیر خوشاله ما چې د دې په یو خوشاله کې زنن شریک ما او ډیر خواږه مشران پتو لالا دا نور چې کوم راغلی دی مسلم جی صاحب نهار لالا او دا ټول زمونږ ملګری بشیر جان چې څومره زبینه ما نو ظاہر خبر ادا ڈیر خوشحال ہے مددی پر آتا ہے بے سفر میں شنم ماتا راغلی دی آغا بدر تو ہوئے ماں نو دا سی بدا محفل روانی خل مزیدار انشاءاللہ نو سعی دا کنا نو ڈیر غلی بنے کے لئے خواہ سوال زما دزړه چې پکې راغې آشنا غلې شو سل زما سوالونه پسل ټولو خو سوالو یو خود نا ترسا مزڑویشت پکیو درید خوخشو دا کور گنی بہر ہم تری وطلیشو تورت سراغ لیتا ورت سراغلی د دنیا هم ورت مخاشوا زړه خود حمزه وڑکه کورو خوس کله شو ماوی خاطر افریدی رکھو ہم کو گران بابا یو غزل دا ماحول دا سی جوړ شو وچ زما مین ستا پکار ناراضی چ زما مین ستا پکار ناراضی او مال جانا نا بللا ناراضی چ زما مین ستا پکار ناراضی چ زما مین ستا پکار Thank you.
पला
چی پلاس د زلف تار ناراضی چی پلاس د زلف تار ناراضی مال جانا نا پللار ناراضی چی زما مین استا پکار ناراضی چی زما مین استا پکار ناراضی مال جانا نا پللار ناراضی چی زما مین استا پکار ناراضی مال جانا نا پللار ناراضی چی زما مین استا پکار ناراضی مال جانا نا پللار ناراضی وی غوغ وغو ما چې غلې غلې یار غګید
Oh,
जा
I'm not afraid.
خپل ژوند یا پرم کو نور بس غاړي وای مين مزړه داسې ماشوم کو اے پچ ہو جاڑی بل تند قدر رامالو اوز بس لاپ پدولا سی درتا کم سامی ماتا ماتا کی تارے اگلی گی اوز آن جانا تر سم زڑگی میرا بری گی شبی مدی دی شبی مدی او لر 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 سنگ سفر دے چن ختمی گی سما خپن دغم پسند وخم تیری گی زلم دش گوشن کمر دے وخم تیری گی وے دے بلتان باران رو رو نڑبنا سامے ماتا مات کی دا وزم شه ده دوی با غزل یی شنو بالکل پکوره دې سیب کې وې زګه دار وخت پټی شي او صحیح به کاټه فرست کلاس فرست کلاس شي راغله دې کوم بیا دا سزدا کو ما جی تر اوسه سزدا کولې یم نه الله کوم مزاخ یو کو غره ها کارم شو Thank you.
माहौल बिल्कुल वतन पसंद दे वक्ती गाड़े चलूलो खबर ही बोले गुदीशी गाड़े चलूलो मारते बचा भाई राहुल आओ
ډیره مرنه کومه تاسو له ټولو سپیشلی د زاهد حسین نه ډیر د لرې نه راوستم د پروګرام لپاره ابراهیم استاد دغه سی اکبر استاد زمونږ جج صاحب او ظفر بای زمونږ لیجنډ سنگر دی الله دې په عمر کې برکت واچي دې او خوشاله اوسه تاسو ټول زه به کوشش کوم تاسو خپل ټول پرفارمنس نه مطمئن کم مال سره دومره سره راځي نه خو کوشش به کوم تاسو زما وینا واورئ لږ راته کینئ یو ریکوست مې نه تاسو ټول ته ګورئ پښتانه چې کوم ځای وي ډیر سرتیری وي ډیر ګرم وي تاسو باندې سندره په تاسو ښه لګي میدان تاسو ته ټول خالي دی ګډا ګډا کوئ پکې خلق ستاسو خاموشی په کار د چسوی نه سړی کې چلګه خاموشی ستاسو ډیر ډیر مننه مهرباني خوشاله اوسه Oh,
زما پټولا محفل سلام دے دامه کلام دے اونچی غلام غلام پټول یما یا قربان خبروں میں
Yeah.
Thank you.
उमर तमाम जमान जान कर
मलंगजान से सुई सर पर सौदा उमर तमाम से मलंगजान का सर पर सौदा उमर तमाम से मलंगजान कर इश्क जालिम पदर दो गम तमारी सारे यारा इश्क जालिम पदर दो गम तम गिरफ्तार यारा उमर में तो पूरा
नजीब खान पगड़ा वाचवे हरुना हवा गई वहे लासुना Thank you.
Thank you.
Special Zahid Tapara.
شي وريجي راكري وي خلق بايل ولسري شولي وركبينا
la guzara me paya do lo razi khair de qasam kada hadi mati gnadi Thank you.
Oh,
शेख दी की कुतिया